در رحمتونو پشه بوشه بو باران دے سخکل رمضان دے در ټولو مبارک شا سخکل رمضان دے در ټولو مبارک شا در رحمتونو پشه بوشه بو باران دے سخکل رمضان دے در ټولو مبارک شا سخکل رمضان دے در ټولو مبارک شا سخکل رمضان دے در ټولو مبارک شا دا بیاشت ټولو کې بهتر دا بشکا غورا والله دا رب پدر دا غورا والله والله دا رب پدر دا غورا والله دا رب پدر دا پاک نازل دا پاک اللہ عظیم قرآن دے سخکل رمضان دے دا ټولو مبارک شا سخکل رمضان دے دا ټولو مبارک شا دا رحمتونو پشه بوشه بو باران سخکل رمضان دے دا ټولو مبارک شا سخکل رمضان دے دا ټولو مبارک شا سخکل رمضان دے دا ټولو مبارک شا خوری ورش و خوشبو یانی سبحان اللہ جوڑ شو بے ہر خوارنا گانی شکا جوڑ شو بے ہر خوارنا گانی جوڑ شوی ہر خوارنا گانی پا ہر طرف دا خوشالو کل دوران دے سخکل رمضان دے دا ټولو مبارک شا سخکل رمضان دے دا ټولو مبارک شا دا رحمتونو پشی بوشی بو باران دے سخکل رمضان دے دا ټولو مبارک شا سخکل رمضان دے دا ټولو مبارک شا اول لسورز در رحمت دی بشکا ورپس بیا د مغفرت دی ورپس بیا د مغفرت دی ورپس بیا مغفرت دی اخیر لسو کی دوزخ نبیا امان دے سخکل رمضان دے در ټولو مبارک شا سخکل رمضان دے در ٹولو مبارک شا اخیر لسو کی دوزخ نبیا امان دے سخکل رمضان دے در ٹولو مبارک شا سخکل رمضان دے در ٹولو مبارک شا ہو در رحمتونو پشے بوشے بو باران دے سخکل رمضان دے در ټولو مبارک شا سخکل رمضان دے در ټولو مبارک شا پکے نفلونا کوا ډیرو ماشاءاللہ وختونا نشی در نتیرو بشکا وختونا نشی در نتیرو وختونا نشی زنگ وہاں کسیب وختونا نشی در نتیرو قدر اوکا پا جنت کی دی مکان دے سخکل رمضان دے در ټولو مبارک شا سخکل رمضان دے در ټولو مبارک شا قدر اوکا پا جنت کی دی مکان دے سخکل رمضان دے در ټولو مبارک شا سخکل رمضان دے در ټولو مبارک شا ہو در رحمتونو پشے بوشے بو باران دے
سکول رمضان دے در ټول مبارک شام سکول رمضان دے در ټول مبارک شام عباس خاکی در تبینا کلمہ قربان دی شاعرنا دزړه لسو زدا صدا کلمہ دزړه لسو زدا صدا کلمہ او عباس خاکی در تابینا کلمہ دزړه لسو زدا صدا کلمہ دزړه لسو زدا صدا کلمہ خپل رب رضا کا ګوره وخت درنا روان دے او خپل رب رضا کا ګوره وخت درنا روان دے سکول رمضان دے در ټول مبارک شام سکول رمضان دے در ټول مبارک شام خپل رب رضا کا ګوره وخت درنا روان دے سکول رمضان دے در ټول مبارک شام سکول رمضان دے در ټول مبارک شام در رحمتونو پشبو شبو باران دے سکول رمضان دے در ټول مبارک شام سکول رمضان دے در ټول مبارک شام سکول رمضان دے او د ټولو مسلمانانو مبارک شاه شکل ټول مبارک شاه آواز او کلام دے شاعر و مداح رسول حافظ محمد عباس خاکی رابطے نمبر مہیروی 0314 92 78 216 ریکارڈنگ عاجز اسلامی اسٹوڈیو ہری چند روڈ تختہ بازار ڈکی ضلع 410 ریکارڈنگ انجینئر دے جناب شاعر و مداح رسول شاہ حسین عاجز دا اسٹوڈیو رابطے نمبر مہیروی 0341 19 26 647